سلامونه احترامات ملګرو، هیله ده چې روغ جوړ او خوشحاله به یې او تر ټولو وړاندې غواړم چې لږ بخښنه هم وغواړو ځکه چې موږ ویډیوګانې لږې رو کړي. د هغې وجه دا ده چې یو خو څه مصروفیات هم دي، خو ورسره بیا څه د موسمي ناروغیو ښکار شوي هم وو، نو په دې وجه باندې لږه ویډیو لم لیټ ښکار شول او موږ لږ ورو شو، خو په دې امید چې را روانې ویډیوګانې څومره هم دي هغه به په وخت باندې وي. ملګرو، څنګه چې موږ په تېره ویډیو کې د باړګلۍ د املا په حواله کومې 19 فیصلې وې د هغې لومبۍ برخه موږ ورکړې وه. نن دغه ویډیو کوشش کوو چې په دویمه برخه کې دغه ټولې فیصلې چې کومې پاتې یعنې 9 فیصلې دي هغه راغونډې کړو. نو د مین وړاندې کوشش کوو چې همدغې ته لاړ شو. 11مه فیصله وه، دا تاسو ته په دې سکرین باندې ښکاري چې ځینې تاسو به کتلي وي چې په ځینو هی چې کومه ده نو په هغې باندې د پاسه حمزه وي. دغه فیصله شوې وه چې کم توقف وي پکې، ودرېدل وي په کم ټکي کې، په هی باندې کم ټکي ودرېږي نو هغې د پاسه به حمزه کوو. لکه د مثال په توګه موږ ګورو چې زړه او زړه، په دې کې به فرق څنګه وي. لکه زړه که تاسو وګورئ دا نرم اواز دی، زړه یعنی ودریږي، غره لغره او غره یا خ ب ت س، نو په دې کې به د هی د پاسه حمزه وي. د دې صرف او صرف مقصد دا دی چې دا مونږ د کم فونیم خبره کوو، د اواز خبره کوو، هغه اواز دلته ښکاره شي او واضحه شي په بشپړه توګه باندې. مونږ په بشپړه توګه په دې باندې پوه شو چې دا اصل کې کوم اواز دی، نرم اواز دی، روان دی، او کنه توقف یا ودرېدل دی په دې اواز باندې. نو دغسې وړاندې ځو. 12مه فیصله خو ډېره اسانه ده چې ګاف کم په پښتو کې د کاف نه پس راځي هغه به په کونډه باندې لیکلی کېږي. زمونږ بدمرغي بدقسمتي دا ده چې ځینې خلک دا په اردو یا په فارسۍ کې څنګه لیکلی کېږي نو دا هغه شان په 2 کش باندې لیکي، کوم چې د باړګلۍ د فیصلې په ضد خبره ده. نو په پښتو کې به ګاف په کونډه باندې لیکو او دا د باړګلۍ د فیصلو 12مه برخه وه. همدغه شان یو بل مشکل نن سبا موږ ته خصوصا په جنوبي پښتونخوا یا بلوچستان او د افغانستان په سیمه کې داسې کوم ځای کې هم لیکل کېږي نو هلته دا چې کوم ټکي دي چې هغه اواز نه کوي په عمومي توګه نو هغه نه لیکلی کېږي. د باړګلۍ 13مه فیصله دا وه چې کېناستل، نښه، بخل او داسې نور ټکي لکه موږ که وګورو نو کې په چې کومه نرمه لهجه ده یا د قندارۍ لهجه ده یا جنوبي لهجه که ورته موږ وایو نو هغې کې دا کښې ویلی کېږي. لکه کېناستل ته کښېناستل وایي، نښه چې کومه ده نو هغه نښشه ده، دغسې بخل بخښل دي. لکه یعنی خین هلته ویلی کېږي. موږ د کاف نه پس یا چې کوم دا دلته موږ نه وایو خو دا هلته ویلی کېږي. نو د دغه فرق یا توپیر د ختمولو لپاره دا ټکي ضروري دی و او وي به. کوم خلک نه لیکي، زه نه پوهېږم چې هغوی څه دلیل لري او موږ به کوشش کوو چې په دغه دلیل هم بیا خبره وکړو. اصل کې دغه دلیل څه دی، خو 14مه فیصله دا ده بلکې دا و چې کوم ټکي دي د تاسو ته ښکاري دا به همدغه شانتې لیکلی کېږي. همداسې 14مه فیصله چې کومه ده نو معدوله وه، یعنی هغه و چې ویلی کېږي لیکلی کېږي خو ویلی کېږي نه. نو دا به د ټکو نه موږ نه غورځوو. لکه ځینې خلک خواړه لیکي، ګونه لیکي، غوندې ډېر ملګري غلط لیکي یعنی په پیښ باندې لیکي. داسې دا ټکي چې کوم دي دې نه به دا وو یا معدوله وو، هغه وو چې لیکلی کېږي خو ویلی کېږي نه، هغه به مونږ نه لرې کوو. یعنی دا خوله یا خواړه، ګونه، غوندې داسې نور ټکي. همدا شان 15مه فیصله دا وه چې هغه ټکي یا کلمې چې د عربۍ او فارسۍ نه د پیش په حالت کې راغلي دي نو هغه به هم هغه شانتې په پیش باندې لیکلی کېږي، یعنی په خپل رنګ به لیکلی کېږي. لکه ګل شو، بلبل شو. او بیا هغه چې د پښتو کلمې چې پیش لري نو هغه به په مجهوله وو لیکلی کېږي، لکه پوښتنه، مور او نور یا داسې نور یو شمېر ټکي. همدا شان 14مه فیصله معروف واو به د کلمو نه نه غورځولی کېږي او د پاسه به پې پیش هم کولی شي، لکه نور، سور، سرور یا نور یو شمېر ټکي داسې نور هم کېدی شي. دا 14مه
فیصله وه. 18مه فیصله چې کوم آخري فیصله وه د پښتو چې کوم مخصوص توري دي، یعنی زیم دی، سیم دی، یا خین دی، یا ګې ده، دا به همدغه شانتې لیکلی کېږي. په دې کې بس فرق یا بدلون نه راوستلی کېږي. نو ملګرو دا د باړګلۍ هغه 19 فیصلې وي چې کوم په لومبۍ برخه کې تاسو 10 کتلې وي، 9 په دې برخه کې شولې. په دې فیصلو باندې تقریبا څنګه چې موږ ویلو یو شمېر پوهانو هغوی دستخطونه هم کړي دي، د هغوی تاییدي لیکونه هم شته دی چې دې خوا د هغوی تعلق د دې سیمې سره هم دی، لا پورې سیمې سره هم دی. خو تر دې دمه موږ دا ویلی شو چې تر ډېره حده پښتو د باړګلۍ د دغه سیمینار یا دغه دستورې نه وروستو پښتو تقریبا مکمله شوې. اوس هم څه مسلې شته، څه ستونزې شته، او ضرورت د دې خبرې دی چې زموږ څومره هم پوهان دي چې هغې کیني او دغه چې کومې مسلې دي یا اختلاف دی، علمي اختلاف دی، د دلیل په بنیاد د دې حل راویستی شي. نو دا به د پښتو په ګټه هم وي، دا به د پښتنو په ګټه هم وي. خو له دې هر څه مهم دا دی چې مونږ اول پښتو په خپله باندې هم زده کړو، پښتو باندې ځان هم پوه کړو، د پښتو کتابونه ولولو، ځکه چې زموږ تر ټولو لویه مسله خو لا هم پښتو لوستل او لیکل دي. سمه لیکل خو ډېره وروستو خبره ده او ډېره ګرانه خبره ده، خو تر ډېره حده اوس کار هم روان دی. خو غوښتل مو چې ملګري اکثر پوښتنه کوي چې باړګلۍ داسې شي دغه فیصلې څه وي. نو یو وړوکې غونته کې ویډیو مو هم په دې غرض دا په 2 برخو کې شامل تقسیم کړله چې ملګري په دې پوه هم شي، او که بیا هم څه پوښتنې لري نو موږ ته ویلی شي د فیسبوک له لارې، د ټویټر له لارې، د یوټیوب له لارې. دغه ویډیو به چونکې دلته خپریږي، را روانه ویډیو کې څه ملګرو څه موضوعات داسې را لیږلي دي چې اوس هم ملګري مشکل لري، نو په هغې باندې به بیا ویډیو کوو. خو نن همدومره، او که بیا هم ستاسو څه وړاندیزونه وي، تجویزونه وي، مشورې وي، هغه موږ ته د ویډیو لاندې لیکلی شئ. خپل ځان او چاپېریال خیال ساتئ. ښاد آباد او خوشحاله اوسیږئ.